تاسو ماته نن د دې دوو ټکو متضاد وایي. ډېر کسان به داسې وي چې د دې جواب به ورسره نه وي. په دې کې د یو ټکي دی ارمان. نو د دې اپوټه ټکي تاسو ماته وایي چې د دې ارمان اپوټه ټکي څه دی؟ او دا دویم ټکي دی کنځل. نو د دې کنځلو متضاد د دې کنځلو اپوټه ټکي څه دی؟ د دې دوو ټکو متضاد تاسو ماته ووایئ. لږ غوندې پرې سوچ وکړئ. که چېرې ذهن کې مو راځي نو صحیح ده، او که نه فرض کړه چا په ذهن کې نه راځي نو چې زه درته ووایم دا کوم ټکی چې دی ارمان، نو د دې متضاد دی یعنې د دې پوټه ټکی دی حاصل، او دا کوم ټکی چې دی کنځل، نو د دې متضاد ټکی دی نمانځل. نو دا هسې خو یوه سرسري او معمولي غوندې خبره ښکاري، خو په کار دي چې مونږ کومه لیکوال کسان ځان ته څوک لیکوال وي نو چې د دې خبرو ورته خامخا پتئ، ځکه که بل چا لیکلي او د ده مخې ته راشي یا دې لیکي نو چې د دې صحیح جواب ورته یاد وي. مننه.